الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. وقال تعالى: تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. قال أبو ذر رضي الله تعالى عنه: خابوا وخسروا من هم يا رسول الله؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسبل والمنان والمنفق سلعته بالحلف الكاذب، أو كما قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى
آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد زما عزتمندو مسلمانانو نن د اختر دویم ورځ ده او دا بهترین ورځ دي د الله رب العالمین په نسبت باندې د الله رب العالمین په دربار کې د دې ورځ ډیر زیات قدر دی او الله تبارک وتعالى اگر چې دا ورځ ټول الله پیدا کړلی دا زمانہ ټول الله رب العالمین پیدا کړی دا والله رب العالمین بازولا په باز باندې غرواله ور کړی دی او الله تبارک وتعالى بازولا اوچته مرتبه ور کړل او بازولا داغې نخکتا او دا یوازې په ورځو کې نه پیغمبرانو کې موږ پای کې هم دا ترتیب دی بعضو پیغمبرانو لا لکه 5 پیغمبرانو لا الله رب العالمین په نور پیغمبرانو غرواله ورکړي دي بیا په دغه 5 پیغمبرانو کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لا الله رب العالمین په تمام پیغمبرانو باندې غرواله ورکړي دي او دا د الله رب العالمین خوخه ده دا الله رب العالمین اختیار دی دا الله رب العالمین رضا ده او الله چې څه کوي نو په الله رب العالمین باندې چا اعتراض نشته او که څوک اعتراض وکړي نو بیا هم څه نشي کولای الله تبارک وتعالى دنیا ته انسانان چې را لېږل دي پیریان را لېږل دي نو دا انسانانو او پیریانو ته الله رب العالمین دولار خودل دي چې یو لاره د کامیابی دا د پیغمبرانو والا لار د الله لار دویم لار د ناکامی او د تاوان دا د شیطان او داغه د اتباع او داغه تابعدار لار په دنیا کې یو ډله داسې پیدا شوی و د قدریو په نوم باندې چې هغه د عقیده لرله چې دا څه چې کېږي نو د انسان په خپله کوي او د هغې ځان له دلایل ویل نو یوې پکې دا وایم چې چون کې یو انسان ګناه کوي نو دام یو کار دی نو کته وی چې هر کار الله کوي نو بیا خود دا غلط کار نسبت هم الله ته وشو بل ډلاراله جبریا هغه ویل انسان هیڅ اختیار نشتا څه چمکیږي نو دا الله رب العالمین کوي نو تر دې پورې نعوذ بالله غویل چې ګناه یو انسان وکړه نو د انسان له چې الله سزا ورکړي نو دا به انصافي ده ځکه دا ګناه په الله کړل مسلمانانو تعالی رب العالمین منځنۍ لارو خودلا چې هر کار الله کوي او کسب کون کې انسان دی
هر کار الله کوي کسب کون کې انسان دې کده انسان نیکی کوي د دې نسبت به الله تکو چې الله را باندې نیکی وکړه کده انسان ګناه کوي د دې نسبت به شیطان تکو ابلیس لعین را باندې دا بدی وکړه او دا ګناه وکړه او دا اعتراض کافرون په نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې کړو او نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وی که زمونږ دا شرک دا الله بدی شوی دا مونږ چې رضانه کم دین جوړ کړل دا د الله بدی شوی نو الله خو څه کمزور نه دی مونږ به ته بند کړیو کنه او پته ولګی دا چې الله په دې خوشاله دی الله رب العالمین دا غي جوابونه قران کریم کې کړلی چې د شرک د رد لپاره او دغه بی دیني د رد لپاره الله پیغمبران را لېږل دي دغه بی دیني او د شرک په وجه باندې الله قومونه تباہ کړلی نو کدا د الله خوخ وي دا بی دینین ولې بیا د هلاک کول او قران کریم کې الله رب العالمین واضح پیغام راولېګا او هدیناه النجدین چې د انسانانو پیریانو تمنګا دولار خودل دي او د انسان لم سنسه اختیار ورکړی دی چې انسان تکمل اختیاري تاسو روس د اختیار شته خو یاد وساته په دیوی کې کامیابی ده په دی بل کې ناکامی ده په دی یو لار کې ګټه ده په دی بل لار کې تاوان دی عزتمندو چام چې هغه لار اختیار کړل چې د پیغمبرانو لار ده دا الله لار ده د قران کریم د تعلیمات لار ده هغه خلک کامیاب شوي دي او کامیاب دي کومه مخکې تاریخ وګورو کوم چې قران بیان کړی دی نو هغه خلک چې د الله رب العالمین د نازل شوی طریقې باندې ژوند تیراو هغه خلک کامیاب شوي دي او کوم خلکو چې د الله رب العالمین د نازل شوی کتاب او د نازل شوی قانون او د نازل شوی طریقې داغه خلاف کړي دي نو الله تبارک وتعالى خلق تباہ کړي دي برباد کړي دي منګه مسلمانان چې کله موږ دا کلمه ویل د لا اله الا الله محمد رسول الله نو مسلمانان دي دا نه یری چې موږ د الله سره یو عهد کړی دی موږ د الله رب العالمین سره یو لوس کړی دی و زمونږ هر کار به د الله رب العالمین در علیګل شوی قانون مطابقي کله چې انسان د ناکامۍ والا لار اختیار کړل د تاوان والا لار اختیار کړل د کوپر لار اختیار کړل د شیطان لار اختیار کړل د انسان که د خپل خواهش مطابق زندگی تیری نو تیری دی دته چې د ازلت سوای کنه هغه وکي دته چې د ازلت سوای هغه کار دی کوي خواهش ورته سوای هغه دی کوي شیطان ورته کملار خي هغه لار دی اختیاري او چون کې چې کوم انسان د کامیابی په لار باندې تک شروع کړي دی د کامیابی په لار باندې روان شوی دی د الله رب العالمین د خودل شوی قانون منل دی د انسان به اوس خپل ژوندۍ په خپل خوخه باندې نه تیری عزتمندو من مسلمانان داسې آزاد نه یو چې د الله نه آزاد شو آزاد یو خود مخلوق د بندګۍ نه من د مخلوق غلامان نه یو خدا الله غلامان یو هغه کافران د الله غلامان نه دي نو زکه د بندگانو غلامان دي ادي وجنا حبشو د جکله صحابه کرام لاړ هغه صحابه کرام پاغي باندې د مکی خلکو رپورټ وکوي د شتګرد راغلي شرپسن راغلي ملک د لوراني نو پدې کې د حبشو بادشاہ
هغه د صحابه راوخته وی ردی امیر صاحب دی حاضر شي آی راوخته تپوس دی وکا وی تاسو ولی راغلی زمونږ دی ملک ته نو هغه صحابي ډېرې خبرې کړلې او سورته مریم هم ویلو خو یو خبره پکې دا کړې وه و ان الله ابتعثنا لنخرج العباد من عبادة العباد الى عبادة رب العباد اے بادشاہ واورا من پخپلنی راغل من الله را لګلیو د دې د بار راغلیو چې لنخرج العباد من عبادة العباد الى عبادة رب العباد چې من دا بندگان د بندگانو د غلامین را خلاص کو د الله بندګۍ ته د بندگانو د رب بندګۍ ته هغه ته راولو د الله د غلامین اخلاص د الله غلامین ته راولو د بندگانو د غلامین اخلاصو نه عزتمندو من غلامان یو د الله رب العالمین چې څوی هغه شان بخپل ژوند تیرې الوب بیا کامیابیږي او کتوی چې نه اسه د کامیابی په لار روان شوی ما خو اختیار بخپل کوم دا خو دوکه ده د الله سره دوکه کې زمنګ کومز دی دا به د الله د پیغمبر په طریقه باندې که زمنګ قربانی ده دا به د الله د پیغمبر په طریقه باندې که زمنګ روزه ده دا به د الله د پیغمبر په طریقه باندې که زمنګ حج ده که عمره ده که زمنګ تبلیغ ده که زمنګ جهاد ده که زمنګ علم ده دا به د الله رب العالمین د پیغمبر په طریقه باندې که زمنګ غم ده که زمنګ خادی ده دا به د الله د پیغمبر په طریقه باندې دا الله پیغمبر دنیا کی زندگی تیرا کړلا زینې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام اقوال دی خبر دی زینې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام افعال دی کارونه دی دا کارونه د نبی علیہ السلام دا خبره د نبی علیہ السلام دا زمون ژوند دی الله رب العالمین قران کریم د آیات کې وایي الله وما آتاکم الرسول فخذوه هغه چې درکې تاسو ته پیغمبر نو هغه ونسئ الله وایي دقه ونسئ وما آتاکم الرسول هغه چې درکې تاسو ته پیغمبر په خذو نو هغه ونسئ باغی باندې عمل وکئ وما نهاکم عنه فانتهوا هغه چې منکی تاسو ته پیغمبر دا غینا نو هغه نه منشئ او بیا الله وتقوا الله د الله نه ویریږئ د الله نه ویریږئ پیغمبر چې تا د سوای دا اونسا په دی عمل وکا پیغمبر چې رسنه منکی نو د دینه منشه د الله نه ویریږه او کنه د سیدکار نه کې نو ان الله شدید العقاب الله تعالی سخت عذاب والدي الله تعالی سخت عذاب والدي ځینې خلک وایي رجون کتو ته جون په خپل اختیار دی رہی او دارنګي جون په خپل اختیار دی رہی او بیا وای الله غفور رحیم دی نو دام ځان سره یاد وساته کنه الله شدید العقاب الله وای سخت عذاب ولایما تا دې صرف هغه رحم ولا خبر راغسته ده او قران ډک دې ردین الله ز بدل اخلم الله سخترین عذاب ورکوما هغه دې مخې ته نشتا دیو جن عبدالرحمن بابا د دې خبره وضاحت بهترین طریقې سره کړی هغه وای نو رب رحیم دې وګدا قصیده ویل خو بیا وای نو رب رحیم دې خو زمنګ عمل بګوري نو رب رحیم دې خو زمنګ عمل بګوري کپ سوال جنت تلل غواړي دانشتا الله رحیم دې خطوه چې رضا پیغمبر چې سره کړلی هغه باندې عمل نه کې پیغمبر د سنه منع کړي دا غین نه منع کېږي او ته د سبلال شمه نو دا سوچ دې پزول لې دا سوچ دې پزول لې او د وربشونه غنم نه پیدا کی چې ازغي کری او ګل غواړي دانشتا
وربشو نا غنم نه پیدا کی اتوی زبا بد کوم او خبا وشي او دغه شان ازغی کاری او بیا ګل غواړي چیرې ګل به جوړ شي نو دام نشته او د پولیس ورات پنه ریلار دی مزل په هوا ک تیرې دل غواړي دانشتا پولیس ورات پنه ریلار بزی کته ز هوا باندې به زما نشتلې په دقه باندې بزی الله تبارک وتعالى شدید العقاب هم دی نو الله پیغمبر چې صدر کړلی په دې باندې عمل وکړي پیغمبر چې رسنه منکې نو دا غینه منشا دغه شان قران کریم کې الله رب العالمین فرمایي د مسلمان او مسلمانه د پاره جایز نه دي چې کله د پیغمبر خبره موجود ده د الله خبره موجود ده او د خپل اختیارات چلی خپل خواهش مطابق ژوندۍ تیري زین خلق راولګي ده او هغه وي خپل زمکه خپل اختیار خپل زمکه خپل اختیار در کو پر چغی دي خپل زمکه او خپل اختیار دا زما دا او زما اختیار به چلیږي نه نه دا زمکه دا الله دا د الله نظام به چلیږي دا زمکه اعلی عزتمند دا چې د الله نظامی په د الله قانوني په شرعي نظامی په د الله د پیغمبر طریقې په زندګي هل مقدسه ده اوله د زمکه برکتی ده چې دا تلاړه او د خپل رسم او رواجو او خپل جوړ شوی قانونو او بیا نبیا د ازمکه بیا غوړه نه ده دا خو ال غوړه کیږي چې د الله رب العالمین نظامی به او الله تبارک وتعالى بدغه کې الله رب العالمین وایي چې انسان په خپل اختیار نه چلے تر دې پوري چې انسان په خپل لباس کې خپل اختیار نشي چلولای یو انسان وای زما پنسي د خکته خیر دی داله به کې کوم خبره ده مړه او کته سوچ وکي دا مونږ ته یو معمولی خبره ښکاری خو په دې باندې څومره سخت وعید راغلی نه ګوره وسواورا ابو ذر رضی الله تعالی عنہ فرمایي وای نبی علیہ الصلوۃ والسلام او فرمایل ثلاثه لا يكلمهم الله يوم القيامه ولا يزكيهم ولهم عذاب اليم درې کسان دي چې الله رب العالمین به ور سره د قیامت پر ورځ باندې خبرونه کوي الله رب العالمین به د عذاب نه پاک نه کی دردناک عذاب به ورلا د مصیبتونو نه بخلاص نه دردناک عذاب به ورلا الله به سره خبر نه کوي ابو ذر پکې ویلا رضی الله تعالی عنہ خابوا وخسروا من هم یا رسول الله اې د الله پیغمبر داخله خډیر تاوانیان دي خابوا وخسروا من هم یا رسول الله اې د الله پیغمبر داخله خو تبادی دا څوک دي درته وای دا څوک کسان دا درې کسان څوک دي چې الله اوس خبرې نه کوي یو پکې نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی المسبل هغه انسان چې خپل لنګ خپل پرتګ هغه د ګټون حقته ساتي پته ولګیدا چې مسلمانی دیبا په خپل لباس کې د خپل اختیار نشي کولای مسلمان به د خپل لباس هم د الله رب العالمین د پیغمبر په هغه چې کوم راوړ قانون دی باغی موافق به استعمالي نو پنسي وخت نه ساتي دا وخت نه ساتي او همیشه څوک د عادت کوي دغه انسان سره الله رب العالمین خبرونه کوي دردناک عذاب به الله دویم نمبر په کې نبی اسلام وی المنان زباتنه کون کې د انسان په بچاته زباتینه 40 ورګړلی او بیا او تو یادې رتا تعالی ماده درکړو معمولی سوران شګنه زین خلق خواږی او یو بل سره ډېر احسانات دوی بیا چې کله وران شي تاسو سره ماده کړیو دامي کړیو شمار شي نو یو غټ لیست هغه په دې ځای کې ساتلې او هغه ته ټول وای نو دغه انسان نه الله خپي دریم نمبر والمنفق صلاته بالحلف الكاذب هغه انسان هغه تاجر چې خپل سوداګانی د دروغ په قسم باندې خرڅي دو نمبر چیز دی وای قسم دی چې دا اوریجنل دی دا ایک نمبر چیز دی او قسم دی چې په دې باندې ماته ملاو شوی دی قسم ولې خرید الله بندا ګټو کا تربل وکا
گاک راضی کا په کومه طریقه ای خو قسم ولې خوري هغه ته ګوره ظلم مکوا او گاک سره څنګه ستا خبر راغله تجارت کې الله رب العالمین پتا پابندی نه لګول ته 1 روپے غټي 2 غټي 3 غټي دا پابندی نشته خو دا سینه د چې ته قسم خوري چې قسم دې ماستانه یو غټل او غټلې دې سلی نو دغه انسان سره الله رب العالمین وګټه سل قسم مخرا وګټه نو په دې باندې الله تبارک وتعالى خپکیږي او الله رب العالمین به دغه انسان سره خبرونه کوي وما دسته یو خبر اولنۍ چې دغه پنسي د گیټون حقیقت سادي پته ولګي دا چې په دې کې انسان خپل اختیار نشي چلولای عزتمند زمنګ ناس ته پاستا زمنګ په جماعت کې ژوند زمنګ په کور کې زمنګ په بازار کې دا ټول به زمنګ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې مونږ تیرو دا باندې کو چردل تبسدل تبخپل چلو ما دل تبخپل اختیار چلو ما دل ته پلان کې دل ته پلان کې دا غلطه ده او الله رب العالمین دا ویلي دي کده څه نه کوي نو ګوره بیا واورا سپکون کې عذاب بدل درکما الله وی تلک حدود الله دا د الله تعالی پولی دي دا الله پولی دي دا احکامات نه دا د الله پولی دي چې الله د الله پیغمبر تا تاسو وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا چې پیغمبر درته څه خودلی باغی عمل وکاغونه سا او پیغمبر د سنه منع کړی داغه نه منشه الله وی تلک حدود الله دا د الله پولی دي ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها چا چې د الله ومنلا د پیغمبر ومنلا داخل بکی دلرا جنتونو ته چروان بیلان د لاغین نهرونه خالدین فیها میشتن به پدې کې وذالک الفوز العظیم او دا کامیابی دلویا دا غټه کامیابی ده ومن يعص الله ورسوله چا چې نا فرمانی وکړه د الله او د پیغمبر د الله ويتعد حدوده او تجاوز وکړه د کول د الله نه يدخل نارا خالدا فيها داخل بکدل رور تامیشتن به پدې کې وله عذاب مهين او در پر عذاب دې سپکون کې الله به د انسان لسپکون کې عذاب ورکوما چې کوم انسان د الله رب العالمین د دې حدود خیال نه ساتي د الله رب العالمین د احکامات خیال نه ساتي نو حاصل خبره ده چې زمونږه تمام زندگی زمونږه غم زمونږه خادي ایوازي جمعات نه بلکې د جمعات نه بهر دا ټول زندگی دا په یو طریقه کار باندې ده او دا د خپل اختیار نه ده دا البته د خپل اختیاري شکل انسان دا الله بنده ځان نه غني ډېر شیطان بندي لکه کافر دي کافران هغه به خپل مرزي کوي مسلمان چې دغه مسلمان بخپل هر کار کده دینی کار دی د دینی کار هم د ځان نه جوړي او ګوره کستازو خیال یو د دین کار د ځان جوړ کې لکه پیغمبر نه خودلې او د ځان جوړ کی نو دغه انسان دغه انسان ته د نور ګناهونو زیاته ګناه د وشوا او غټ عذاب د لپاره دی هغه د بدعت ویل کیږي بدعت دقي چې د دین یو کار د ایجاد کې د ځانه او ما تاسو ویلو لکه صحابي هغه د اختر د منځنه مخ کې قرباني وکړه د ځانه یو سوچ وکړه د ځانه چیرې د اختر د منځنه مخ کې قرباني وکړه ما د لپاره چې د غریبانان د دې منځنه را پاریږي کنه او بس ما دا قرباني غوخه تقسیم کړي د مخ کې نه او اثر وختي کې حلاله وکړه او خلکو ته دا ورسیږي او بس خلک ماشاءالله د زما د قرباني غوخه به وکړي دعا به وکړي خپل سوچ او فکر وکړه نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته ویل دا خپل صدقه د خپل ځای او قرباني دې نه ده شوی او شابه بل سرویله قرباني کوا زکه پته ولګی دا چې دین اسلام دا دی چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه به اختیارې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په طریقه به خپل ژوند تیرې اله به کامیابی اله به د الله بنده شمار لیکيږي اله به مسلمان شمار لیکيږي او دا پارځه کې کته دکانداري
آلته به خپل اختیار نه چلی د پیغمبر په طریقه باندې به ژوند تیرې دغه شان کته یو نوکری د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې به ژوند تیرې عام طور باندې من خلق حرام مال څه ته وایي که ستاسو خیالي منګه وایي دغه دا ځینې خبرې ګورې موږ ته سره اړو حرام ښکاري نه منګه حرام دي ته وایو که نه چې لاړ شو د چا نه څه شی پټ کړو جو بس دغه مونږ دا به حرامي یا سود راته هغه خو هم بعضې داسې خو لکه سود راته زه حرام ښکاري خو ګوره دا راته حرام نه ښکاري یو انسان ته یو ډیپټي والا ده نوکر دی دی په دفتر کې دی دی په پولیسو کې دی دی چې کوم دی نو په بل یو څه ځای کې دی استاد دی سکول یاد وساتئ دی خپله ډیپټي صحیح نه کوي د روپۍ حرامېږي دنه حکومت تپوس کوي که نه کوي دنه که حکومت تپوس کوي که نه کوي د دا پیسې په دې سره حرامېږي خپله ډیپټي هغه په صحیح طریقې سره ادا کوي هغه په صحیح طریقې سره ادا کوي او دارنګې الله رب العالمین به حاضر ناظر ځان سره ګڼي د دې ټولو خبرو ته خیال کول د اله کامیابی ده چې ته به که مثال په طور باندې چا سره مزدوري چا سره نوکری یو محکمه کې نوکری ته به دا سوچ کې چې ما ته الله رب العالمین ویل دي چې ګوره یو معاهده وشوه د الله پیغمبر طریقه داره چې معاهده وشوه هغه کار به بیا په صحیح طریقې سره ادا کړي پای کې به چل ول نه کوي اله به بیا موږ د الله رب العالمین د الله بندگان به صحیح شمارل کېږو او دغه شان الله رب العالمین قران کریم کې صفا ویلي دي چې ګوره د الله رب العالمین سره محبت کول غواړي د پیغمبر طریقې اختیار کړي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره محبت وکړي او الله رب العالمین دا ویل دي چې پیغمبر استا پر رب می د قسمی فلا وربک لا یؤمنون استا پر رب می د قسمی د خلکو کې ایمان نشي راتلی اغلب ایمان راځي چې څومره مسلې راپورته کیږي کاغه د کور مسله ده کاغه د کلی مسله ده که د ملک مسله ده او څو پورې پکې ستا طریقه هغې فیصله کوونکي نه جوړه کړې څو پورې ستا پر راوړلی شوي قانون باندې دیو فیصله نه یې کړ نو ایمان پکې نشي راتللی او دا یو ځل نه چې یاره یو ځل ما په دې باندې عمل وکړه او بس نور خلاص یم اوس به خپل اختیار کومه نه الله رب العالمین ویسلمو تسلیما بار بار به دې ته غاړه ږدي بار بار به تر مرګه پورې به دې په خپله مرضۍ باندې ژوند نه تیری د پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کم دین هغه راوړی دی هغه طریقه باندې به ژوند تیری اله به کامیابي الله رب العالمین دې د عمل توفیق را نصیب کړي واخر الدعوانا الحمدلله